السلام علیکم سٹوڈنٹس ویم ڈاکٹر غلام احد او تاسو ګوره ډاکټر احد اکیډمی ډیر سٹوډنټ نن چې زمونږ کوم ټاپک ته هغه ټاپک زمونږ مونږ غیر مختلف ټایټل ورکولې شو بلکې د دې ټاپک نه په ایگزام کې چې کوم کوېسچن راځي هغه کوېسچن په مختلف صورتونو کې راتلی شي یو مونږ سره دا راځي چې ولر ورک چې دی هغه تاسو ایکسپلین کړئ یعنی ایکسپلین ولر ورک ولر چې دی دا یو ساينټیسټ یو کیمیسټ دی کیمیسټ کوم دی یو سکار کړه دی د غکار چې کوم دی هغه تاسو ایکسپلین کوي په پیپر کې دا کوېسچن راځي دویم زمو سره د دې کوېسچن دا سره راځي چې وایټل فور سټوډنټ تاسو ویل دا وایټل فور چې دی د دې ریجیکشن چې دی هغه څنګه شوو د وایټل فور چې کم یعنی کم وایټل فور سو د غ وایټل فور تیوري چې وته مونږ ویل شو دا چار ریجیکټ کړي وا دریم کوېسچن دا سره راځي او دریم کوېسچن راځي چې سنتټیک ارګینیک کمپاؤنڈ په لیبورټری کې څنګه پریپیرډ کیږي نو زم خپل ټاپک طرف ته سټوډنټ چې هغه زموږ سره دی سنتسیز اف ارګینیک کمپاؤنڈز اینڈ لیبورټری دا تاسو په بوک کې هم چې دا کوېسچن دا ټایټل موجود دی سټوډنټس لګ ریپیټ کوم زوړ لیکچرز ما تاسو ته ویلو په شروع کې چې په 1815 کې یعنی په 1815 کې برزیلس یو ډیر فیمس ساينټیسټ دی هغه دا خبره کړې و چې ارګینیک کمپاؤنڈ چې څومره دی دا ارګینیک کمپاؤنڈ چې دی دا جوړیږي د لیوینګ تھینګز په باډي کې یعنی دا یو ارګینیک کمپاؤنڈ جوړې دوه د پارا د لیوینګ فور ضرورت وي او دغه لیوینګ فور چې دی دا اونلی په لیوینګ تھینګز کې موجود دی دغه لیوینګ فورس ته مونږ وایټل فورس ویل شو دویم سٹیپ دا غداو چې ارګینیک کمپاؤنڈ چې دی دا په لیبورټری کې نه سنتیسایز کیږي دوا پوینټ د ویلیو او هغه دوا پوینټ چې دی هغه طبیع یو ډېر زیات مشهور شویو او چونکه د خلکو یقین دا پیدا شو چې واقعي ارګینیک کمپاؤنڈ چې دی هغه د لیوینګ تھینګز په باډي کې جوړیږي یا دا غي چې کم سورس ته هغه بل لیوینګ تھینګز یعنی کاربوهایډریټ شو پروټین شو ویټامین شو هم دغه شانتي فیټ شو ایتسیټرا دا څومره کمپاؤنڈ چې دی دا ارګینیک دی په نیچر کې او د دې کمپاؤنڈ چې کم سورسز دی هغه سورسز کم دی هغه دی لیوینګ دی چونکی دا خبره جاری وا په دې اسنا کې یو ډیر مشهور سندان چې بلکم کیمیسټ هغه کیمیسټ چې دی دغه تعلق د جرمن سره دی یعنی د جرمن یو کیمیسټ او دغه کیمیسټ نوم دی فریډریک اولر فریډریک اولر یو ساينټیسټ یو کیمیسټ دی فریډریک اولر ولګی د پلی باټری کې چکم دی یو کمپاؤنڈ سنتیسایز کو او دا کمپاؤنڈ سنتیسایز کې دو سرا د وایټل فور چې کم کنسپټو کم تصور د خلکو په ذهن کې هغه بالکل کلیئر شو راځم دی پوینټ دا هو سر دی سنتټیک ارګینیک کمپاؤنڈ لاول سټوډنټ دا از د کای چې سنتټیک ارګینیک کمپاؤنڈ ست ویل شي تاسو دوه قسمه کمپاؤنڈ ویلو یو دے نیچرل کمپاؤنڈ یا نیچرلی اکرنگ کمپاؤنڈ او دویم راضی مین میڈ کمپاؤنڈ یا سنتھیٹک کمپاؤنڈ سنتھیٹک کمپاؤنڈ داری چھ ارگینک کمپاؤنڈ سنتھیسائز ان لیبورٹری ایدر فرام لیونگ سورس اور فرام نان لیونگ سورس ار کالڈ سنتھیٹک ارگینک کمپاؤنڈ سنتھیٹک ارگینک کمپاؤنڈز ہاگا کمپاؤنڈ دی چھ کوم کمپاؤنڈز او پلیبورٹری کی جوڑی گی او دا چې په لیبورټری کې جوړیږي نو دا کمپاؤنڈ بیا د لیوینګ تھینګز نه جوړیږي یا د نان لیوینګ تھینګز نه جوړیږي یعنی سورس د دوه قسمه کې دی شي که په لیبورټری کې جوړې او ته د لیوینګ نه جوړې او ته یا د نان لیوینګ نه جوړې نو دې کمپاؤنڈ ته موږ ویلې شو سنتټیک ارګینیک کمپاؤنڈ یا ساتي سټوډنټ دوه پوینټ زما دا دی چونکه ما دا خبره کوله چې د اولر ورک سره دی وایټل فور تھیوري څنګه ریجیکټ شو دا غیر پردہ خبردارا چې جرمن کیمیسٹ فریډریک اولر پریپیرڈ یوریا ان 1820 د سو وکړه د 1828 کې فریډریک اولر جرمن کیمیسٹ 1828 کې د کیمیسٹ په لیبورټری کې یو ارګینیک کمپاؤنڈ جوړ کو او د ارګینیک کمپاؤنڈ سو کو دا وو یوریا یوریا د څنګه جوړ کړه د داسې جوړ کړه یوریا پریپیئرڈ فرام پوٹاشیم سائنائیڈ اینڈ امونیم کلورائیڈ ان ہیٹنگ دا انارگینک کمپاؤنڈ واسطہ انارگینک کمپاؤنڈ کم کمو پوٹاشیم سائنائیڈ
ورسره امونیم کلوراید دا دونه واغسته پدی باټ رہی کی او دای گرم کلا دای هیټ کلا او چې کله دای هیټ کلا نو د دې پرزل کی د دسره پلی باټ رہی کی سره جوړ شو امونیم سایانیټ سره جوړ کو امونیم سایانیټ ورسره را لې خو د امونیم سایانیټ ورسره په ایک یس پام کې را لې دوباره د بیا د امونیم سایانیټ واغستو او بے دی تلگ ہیٹ ورک او د دی پر ریزلٹ کی د دسرا دا یو کمپاؤنڈ را لے او دا کم کمپاؤنڈ چی دے دو دی تا سویل شی دی تا یوریا ویل شی دا یوریا فارمولی دا NH2 C double bond O NH2 دا سٹرکچر فارمولی دا یا دا سیم لکل شی NH2 whole to CO دا تاسو بالکل لکل شی سٹوڈنٹ نو دا چه کلا دی فریڈریک اولر پلی بارٹری کی کلا دا یوریا سنتیسز وکو نو دا یوریا چه کم پراپرٹیز ہو آغا بالکل دا ارگینک کمپاؤنڈ پشانتی ہو سیمیلیریٹیز پکی بالکل ہوا پدے وجہ والنے یعنی آغا ارگینک کمپاؤنڈ چه کم دا دا لیونگ تنگ ناسیل کری ہو نو دا دا پراپرٹی دا دا سیمیلیریٹیز آغا دا آغا پشانتی ہو لہذا دا ہوئے چه بھائی دا خبر پوسیبل دا چه مونگا پا لیبارٹری که ارگینک کمپاؤنڈ سنتیسائز که ولی شو دا مونگ جوڑا ولی شو چونکه برزیلس دا خبره کڑی وا چه it is impossible to prepare ارگینک کمپاؤنڈ این لیبارٹری نو دورتوی چه it is possible to prepare ارگینک کمپاؤنڈ این لیبارٹری نو داو زمون سرا دا اولر ورک او دا دی یوریا دا کمپاؤنڈ جوڑی دو سرا دا وائٹل فور چه کم کنسپٹو چه بایی دا خو کمپاؤنڈ بایسی لیگی the living things na au ka living thing nahi par gire compound banevi one the living thing po wajood ki das yo quwat te chaghi ta vital force vele shi no dawr to wi che bhai pali board ki ko zama sara vital force no au ma bia mar gire compound synthesize ko no da da compound jode do sara the barzila che kam vital force concept to aga bilkul khalko reject ko che bhai da possible da چرګینه کمپاؤنډ په لیبارټری کې سنتیسایز شي نو سټوډنټ چې د کله ارګینه کمپاؤنډ یوریا سنتیسایز کړه نو د خلکو بس توجه بالکل دې تراله چې بس ارګینه کمپاؤنډ په لیبارټری کې جوړیږي ناغو ولګي دا خلکو چې د ارګینه کمپاؤنډ شروع کړه جوړې دلی شروع کړه په هغه ټایم کې چې کم دې د ارګینه کمپاؤنډ ویلې کیږي دا ویلې کیږي دا چې د ارګینه کمپاؤنډ تعداد 6 ملیون ته ورسېږي او د انرژي نه کمپاؤنڈ تعداد وچ تقریبا 10000 نو ضرورت دا پیښ شو چې بای د دې کمپاؤنڈ سټڈی خوري راګرانه دا کمپاؤنڈ مو څوک سټڈی کوي څنګه نو د دې سټڈی د پارا سندانان ولګي دا وغو دا ملي کیږي چې سیری دې جوړې کې چاغه ته موږ هومولاګ سیریز هم ملي شو ان شاء الله باندې په باس کوم په ډیټیل باندې نه ځم لیکن تاسو کنسپټ صرف دا خبر تر اگرځو چې یوریا چې دا اولنه ارګینه کمپاؤنڈ دی د دې سره ایم سی کیو ته واچي سټوډنټ ایم سی کیو د دې نه دار دی چې هغه کم ارګینه کمپاؤنڈ دی چې هغه په فرست ټایم باندې په لیبارټری کې سنتیسایز شوی دی نو سټوډنټ یا ساتي چې یوریا از د فرست ارګینه کمپاؤنڈ پریپیرډ ان لیبارټری دا اولنه کمپاؤنڈ دی دویم ایم سی کیو تاسو سټوډنټ دا شو چې د یوریا فارمیشن چا کړی دی د یوریا پریپریشن کړی دی فریڈریک اولر چاغه جرمن کیمیسٹ درم ایم سی کیو سٹوڈنٹ دا راځي چې د یوریا فارمیشن فریڈریک اولر کړه دے خدای په کم ایئر کې کړه او په 1828 کې په 1828 کې چې کم دے د یوریا پریپیرډ کړه وا دین علاوه سٹوڈنٹ دا هم ویل کیږي چې فریڈریک اولر چې دے دا د ارګینیک کیمستری فادر تصور کیږي یعنی فریڈریک اولر اس کال دی فادر اف ارګینیک کیمستری ځکه چې د ارګینیک کمپاؤنڈ په لیبارټری کې شروع چي دي هغه د کړی دا دا زموږ سره د سینتیټک ارګینیک کمپاؤنڈ په اړه کې چن پوینټس ور سره چې کوم دی ها بالکل تاسو ګوري سټوډنټ په لیب کې کوم بلا کمپاؤنڈ جوړیږي مطلب جوړیږي ډرګ جوړیږي میډیسن جوړیږي ډټرجنټ جوړیږي پلاستیک جوړیږي وغیرہ وغیرہ کاسمیٹک جوړیږي پیسٹیسائیڈ دی انسیکٹیسائیڈ دی ہربیسائیڈ دی ڈیفرنٹ کمپاؤنڈ چې کوم دی بدا کیسه لګی درې نو اوس ارګینیک کمپاؤنڈ چې کوم دی خو په لیب کې جوړیږي دا زمو سره نه نه ټاپک چې هغه زمو سره دی سنتیټیک اف ارګینیک کمپاؤنڈ او مې لرم چې ټول به پوه شي
انشاءالله نیکست ټایم چې زمونږ کوم بل ټاپک دی هغه دی هومولاګس سیریز. تر هغه وخت اجازه تعالم د الله په امان. Thank you.